دا جنډي 15 ورځ کې خاص 500 نه پر پر خاص جنډي کم ډېر خرچي کی بیٹي ای والا دا شي وی نو دا د ماکیل او غرز غوز د پدې کې موږ دت شو سر د عمران خان جنډي په کډېره زیات خرچ شو په 14 اگست کې انډیا غانی مل لگاوي دا جو شو ګورې کا زم کوړه کې دي او ولوت دې ځان ګوکې دي پوښتنه کرا السلام علیکم تاسو ګورئ کورا ټی وی او زه ریا ساګر موجود یم په کورا خټک کې دا کورا خټک د عوام نه بده پوس کو چې دی جشن دادی مناوي او نه مناوي السلام علیکم وعلیکم السلام نو مسری جی اما نوم شبیر احمد دی دا زل ازاده سی حساب دی جنگ خرسی کو نه خرسی خلک ما غشن جو شو فروش کړي دا څنګه چې بده نه مخ یو یره جی دا مخامخ وګورئ مونږ لا ګولې دی پاکستان جنډه پکې کم دی او پی ٹی آی زیات دی پی ٹی آی باسه کم راضی پی ٹی آی جنډه غواړي ورته پاکستان ای وای وای پاکستان جنډه پر دا موږ په پی ٹی آی لګو نن ورځ کې بتایو پی ٹی آی جنډه سمره خرچ کړي پاکستان جنډه بتاو سمره خرچ کړي یره جی مانم چې کم دی نو پی ٹی آی فل سیز غټه جنډه چې کم دی نو 7 دانه خرچ کې 14 22 لمبای و هغه زاریان دا دا لګي په کومه ډنده کې موټر سایکل والا مو تقریبا 500 نه برابر برابر خرچ 500 نه برابر برابر دا جنډه تاسو 500 نه برابر دا جنډه تاسو خرچ کړي دا وګورئ چې دا د پی ٹی آی سره د خلکو مینه ده خاطر چې کوم جنډه ده هغه تاسو موږ تاسو خوده لشي سمره جنډه وي خپل څه موږ سره غته هغه موجوده وخت نشته ګدام بند دی الکان نشته سبق ته تلي او دوی ټیم په بل پی ٹی آی موږ سره دا د خپل غټه جنډه ده دا وګورئ جی الک غرمه راسه ناس ته مالکان سبق نه اوس چې کیو چې ناراضي دا وګورئ جی دا جنډه 15 ورځ کې کاکا وای چې مانا اسونه جی 7 دانه دینه غټه دینه غټ جنډه مار نشته چې 21 خرڅه شو 22 خرڅه شو دا ډیزاین دا جوش او خروش دی د پی ٹی آی جنډه ډیر زیات ته دا کاکا وګورئ چې د بشناتی کار کوم کوله جنډه دا جوش وګورئ کا دا زمو پړ کې دی تاسو عمران خان د پاره دومره مینه پړ کې دی دا زیات مینه لزان نم زیات ځان نم زیات پټک پټک دې پیلو ګوره ها ساری چا پر سټک ګوره دې ټوک دې او ولوت دې ځان ګو کې دې پوښتنه کرا ما بوګي الو جی ها ایک پر چم ہے دنیا میں پیارا ایک دل ایک جذبہ ہمارا ایک پر السلام علیکم افغانستان جنډه مګه خرچي یار افغانستان جنډه په کې دا د افغانستان جنډه ته پوزو کې هم پی ٹی آی والا لګي افغانستان جنډه پی ٹی آی والا لګي السلام علیکم وعلیکم تارو پر سره کوم مشرک مشتاق ادارا ته وای چې دا ځل د 14 اگست سره دا اسکه سره لګمدم دی خدا خبر چې د عمران خان جنډي په کډېره زیاتې خرڅ شو دا له داسې چې د عمران خان سپورټر زکه دا وای چې دا چې عمران خان جنډي ډېر زیاتې خرڅ شي جنډي په کې دا پر ډېر خرڅ شي دا پته نه لګي چې وجه څه ده هم خلک سه و چې ازادي مزادي نشته دا وګورئ کاری سره وګورئ مناو با او دا خو د ملک سره مینه چې دا خو د ایمان حساب دا سفر ا دوه غالي سپ چې دا ملک سره مینه ده کنه دا د چا رکس ته مناو نه از په ځل خر نه خنن سبا خلکو دي بس بالکل لا سي ترتیب جوړ کړه یا رواج جوړ کړه دې ما شومان اصرار دا غي د زله د پاره یا خپکیږي نور ما شومان ته ګوري خپکیږي ما غي د زله د پاره دا عملګری خدای خیال او سات او نور تاسو وای چې دا سي مناول پکار دي کنه دي پکا مناسب طریقې سره په جائز حدود کې دن دا ملک دې مسلمانانو د پاره خاص کر دا شو د مسلمانانو څه شعار دې لاغي موافق ته چې سلام سمرم خوشالي په حد کې دن نه مناول مسلمان ډیر مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام خیر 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 شمشاد علی شمشاد دا زل 14 اگست صورت حال تیر کال پشانت کې او مغه شان خرج کیږي ګنا شکر دې خرج کو کیږي خبر خبر خلکو کې غزو شوق څه دې جذبه پکشتري د وطن او اخلي خلق ماشاءالله او خاص کر زه بداوې مې یقینو کړه غریبانه نه خ جوش پر جوش مناوي دا پټي پټي سيزونه ورو ته وړي ازو ته حیرانې ګما ما تخپل خون راکې
لګیا دي مشومان ته دا والو وړ سيزونه اخلي او ډېر په مينې وړي دا مشران زوی فان او حقیقت کې پکار هم دا سيزه ځکه چې دا زمون وطن دی او خوشحالي په مناول پکار دي او باقي دا خو زمون ژوند دی موږ پیدا شوي یو نو دغه دماکي دی او غرض غرض دی په دې کې موږ دت شي اوسه موږ به غم د غم سره مناوو خوشحالي به د خوشحالۍ سره مناوو.